Hello and assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel Shazi Vlog and my new video. Yaar da se kar ho chuno kho jama bi khim mood na ho da vlog jodlo ta. Kuch ye ani ma bajash wa ru atam bahar da mausam yo ka to. Numare le yaar di mausam ko ye vlog jodol de ja zaruri di. Ru to bahar. Usgar khelam walar di. Usgar khelo. No dona khista mausam de kana dona zabardast mausam de. Bas yakhni shwa. داسې کار دی خلکو چې ځان جیکټې میکټې او دا هر څه روباسي کمنټ وکړئ ول خو ټول کمنټ وکړئ چې ستاسو کوم موسم خوښ دی. یار زما خو داسې موسم خوښي چې مطلب نه ورکه ډېره یخني وي نه پکې ډېره ګرمي وي. نو داسې موسم کې ډېره مزه کې دي ورکه روان دي بحث یې شروع کړی دی. ددي دا بحث کې دا زما دماغ دونه خرابېږي چې دا حد نسې یو څه درته ویم. خو بهر حال مونږ د موسم خبره کوو نو د موسم خبره کې بعد فضول خلکو خبره نه کوو. صحیح ده. نو تاسو مې درنه دا کولو چې کمنټ وکړئ ټول چې ستاسو کوم موسم خوښ دی او جیکټې میکټې مې راویستې دي او که نه. حسنینه سهار جیم ته تللی وې؟ نه. او جیم تللی و سهار؟ یار زه جیم ته هم نه وم تللی ځکه چې ډېر زیات ستړی وم. مړه بس بیخي داسې خوب راغلی او که نه چې نشه نشه وم. مونږ خو مطلب نه یو مخته ټوله شپه ویښېدو او بس اوس هم ټیک ټاک لایو شروع کړی هېته دوه پورې ویښي هغه غو. نو څه فایده خو یې شته نه. خو مونږ هسې ګپ شپ له راځو. خلک وایي چې تاسو پیسو له راځي خو مونږ پیسو میسو له نه راځو. مونږ هسې ګپ شپ له راځو. بس روحانه مې زم یم بلال مې او نور ملګري پکې راشي. نو بس ګپې شپې ورسره ولګو بیا ځو انجوی کوو. دا موسم ډېر ښایسته دی. راځي لاندې کوزیږو انجوی کوو درسره موسم ګپ شپ هم درسره لګو او موسم زیم درته ښیو. جینې دې تاسو کوي جان ته کوم ټیمپ یوز کوي؟ سره لګو یا کنه لګو؟ څه دې ورته ویل؟ څه یوز کوم؟ ته لګو یا ته لګو یا زه خو په سر بولم به ما اسنه تا تامن سوې اسنه تا تامن سوېل تا تامن سوېل لګ دی ویډیو کیو ہے تا تامن سوېل اسنه نه دا خوش یاته یم سوې لګو یا یو خو چې کیمرا غړواړو د پردولا باتروم روشندان پکې راشي څه کوم نه ښکاري څه کوم نه بد لګي تاری لاندې کوزی ګمړه راځه هم جاتے ہیں. چلو ہم چلے جاتے ہیں. یو आवाज خو مال خوان مرا کی आवाज خو بز بور شو مرورا داسې کار کوم بلال پسی ورزم او غدا سارا والا مکړه تو دا پارا اصل بکړه تیو کو گپ شپ بو سره لوګو غیا روڑا کنه سنڈا در ابو غوار اوستیا نا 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 دو ته ابو مال وا دو کولې خزر اوستا ها تا موبایل له سورو پورې هغه مال رپورټ گفت راکړي چا لارکړي چار کړه غن میدل درکړې پیسې دې پر ورکړې 60000 روپے پر ورکړې خو دا سور وګو دا خو دا زر خو یا دې خو خو بل عربي جيب له سره کله ولې وایو نو سو کوم یو بل عربي جيب له نو دا سو کوم دا مراد دې کو پر کوم بل عربي جيب او په خو نه کېږي اسا امان په واچو وي کنه سبد لګي کارو سنگے والا کئی سنگا والا حمزہ سنگے بیخی گڑبڑے کو ریکھا حمزہ گننے پہلے اس کے بعد بس اتنا خبر ہوگا فقط چل تو بولو شیطانت کی حمزہ بھی نہ مانے خاص شیطانت کی اسی یاره دا څه کارو چې ولاړو کنه اچانک ډزې شروع شي په کپړې رې باندې ډز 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 وای که خلک به ووم نه خیر اورې لګې لګې به اورې صحیح ده کنه. نو دلته بس هېنې ټایم ډزې شروع کېږي جان کا خطره یا پر بہت زیاده باری سیډ ته بلاړ شو بېدل چرته یې مانه ولا دونه خو سمو سم په پیپسي سکی پیپسي خا په سه د پاره خو پیپسي خنه سرول امړ کوادر کړی په اوس کوادر کړی او پینس دا لک شوک دی. اره بابو مې بابو موبایل نه بابو مې نه نه دا لک دا والد وراره کومه چې شوک دی کاکا دې دا موبایل بلک لاندې کو سمور دی. خلکو ته زه یو نصیحت ورکوم کنه خو دې زما نصیحت نه مني. زور تیم جیمونه شروع کوي روریانو ځانونه ګډ وټ کړیم دي خو هم بي خو بس لکه ځنم ټول ختم کړی دي ان ټیم ان ختی ای شو شو کنه جیمونه شروع کوي خیر سات ټیم کې مو سر جیم ته زی سات ټیم کې سم تاسو سره کار نه وی نو جیم تر ازر ازر د زینا غ کرینم راغله ټرین راغله دي نو جیم میم کوي ګوري چې څوکم د ویډیوز ګوري ها چې څوکم د ویډیوز میډیوز ګوري دا جیم میم کوي چې دا کپړې درګه خسته ښکاری خدای به خو بس لري ککو کیسه ادګار ناس هي ناراض تا 1% دی د ورځ یو ګنټه نه 24 ګنټه 1% دی یو 1% ټیم چې کم دی 4% ریشا
4% ټایم چې کم دی تاسو جیم لور کوي بیا ځان ته ګوري ځان نه بمونه پیژنې په یو میاشت کې دوه ګوره یو هفته جیم وکړي مکس وکړي یو هفته ډایرکټ ځان له دوی پروټین راغواړي اوریجنل چې پروټین ځان له راغوسته پروټین یوز کوي سلور میاشتې د لاغه ښایسته کار کوي او پروټین هم چې کم دی کیلو سره خوري او ورکې ځان ته خیر دی جوري مجوره دا شیزونه اچوي او خیر دی د غلط کارونه لږ په آرام شي لږ صبر ورته کړي چې دا مخونو دا رنګونه هم لږ ښایسته شي پوه شو که نه خیر دی پروټین یخنیم ده اوس به در باندې پمپل میمپل هم نه راخیږي یخنۍ کې جیم ډېر ښه وي یخنۍ کې ګیننګ ډېر زیات کیږي په ګرمۍ کې چې کم دی هغه کولر نه ډېر ځي کنه نو هغه نور دې هم خرابوي نو دې هلکانو ته مه وویل یم جیم مې هم شروع کړه نو ښه به یې درله ډېر خو تاسو هم شروع کړئ پوه شوئ که نه نو امیر صاحب ته نه شرمېږي چې په دا غټه ږیره باندې پتنګ پسې منډې وایي ه وګوره ته شرمېږي نه اوس بانه پسپیر سنګ وځه روړه پسې بل وځه مشکل ہے یار کاغذ کٹھی دایو بکٹ کی گی لڑا خودی پٹی تو چوازی ٹس جرمانی کی گی ورنہ شی کو نا دا پٹی اپنا جائے آ گئے ورتا یاد ہوا کم سی کی چل نا مڑا کم سی کی اوڑا سی شبی چرتا جی دری پہ کی وشتی ہے نا چرتا جی ہٹ شو کنا ہمال کوی چھ دل تر اگلی جواد اور پروا جواد اور پروا رو رہا ان اپ دل تے جنگی جی کم سی کی این یو پتنگ دا دی ها وینه یی تاسو یو پتنگ دا دی وای الله ور منډه کړه وای وای نه جنگی کی یار دا څه نه لګو اچھا ورته بارا بارا ګورو دا مشکله کا کړی راځه میر سی مړه وزګارې دا وزګارې اچھا یی پخو تور کوشش پته لګي په ګولې ولګي ولې ولې وس خیر دی کنه مړ بشي اس پیګمونی ورته سي جوړ کړی لګ بیا ورته کا چې بل ورته غوښی ورته کړی خدایا پاک دا ما ته وبې پښتې نه کټی زه پتنګانو ټیم دی ها کمنټونو کې اچھا شاله دي کې پتنګانو دې دي دي عبد الله کتام دا پتنګونی ولو کنه چې څه وی زمانه یاره یاره بس کتا سو کېم چا مونی ولو چې څه وی زمانه زور دې ګورم دا دا مړه دې ته دې ته مزګرا پر ولاړی سټیم دې ته تاړو ښه کاته 150 تي دې مزګرا پر ولاړی پوښ کنه ویډیو کې ورته تاړو ښه ویڈیو کے تار چڑھتا رہا جی زانہ کوٹ اور زم سروٹے خرم بیا روزم ہا تس وس وزگار ہے تس پتنگا نو پس گرجو ہو گیا ہا بس زور زم الگ روٹے خرم بیا سر انشاءاللہ روز ویڈیو جوڑم او چا شا جی ولوگ نہیں سبسکرائب کرن نو سبسکرائب کی زر تر زرا ہا سرا بٹن ہوا ہے سرا ڈبل ٹیپ ہو گئی اچھا تو لوگو اپ کو ویلکم بیک ہو گیا اس منگ ماجی گھر شو یو گنٹم پٹ ٹک مان دی لائیو کو کنا بس اس گپ شپ مولا گولو ماجی گھر شو بس میں لمبل کپڑے مپڑے میں بدلے کہ اورو تو باہر نچو میں گدی کرکٹ کھا کولو کرکٹ زما خوخ نہ دی نو موبایل بلال تر راځي چې لا شو صبح بخرو والله پیسې راځي ساده ساده نو قرض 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 زما د درې په دغه تاسو سره نو بروز مين دمه خړلې ورور ورته پتا مانی ارو صبح نه خرم مسه نه تو ګوره بس که هر څه په کور کې په کنه دا چې کار کوشي او کس روزي کنه یو کس نیم بیا زو صبح لا صبح او وکاس ته میسج کوم هغه دا غي زو وکاس ورزم ورته هم صبح لزو او صبح خرو راځي کته سم خوین او راځي پی وای اومنه لې په خیال کوي ګوره یار دا شکار دے لگ چیزو بازار تا بازار کی میں سکار دے مڑا بس تا اس تا کار نے ما سکار اور اسن کنا بیا دے تے تے ملن سوپ لے جو سوپ لے ما ذکر دو بچے او او جنگو ور سارا او جنگو ور سارا نا یہ شنو علی سرو جنگو کنا کرا دین پھل لے پھل لے خیر دے پھل سارے جنگو ولی پھل امرا من نسی تو دو سی ویڈیو کیا ہو گئے پتنگاں رٹیں دے ولی ویڈیو جوړه او بلال صحیح ده صبر وکړه ویډیو یار دا شکارو شو یار زه هر یو چې کله ویډیو زو سٹارټ کوم زو کې دا خبر کوم یار دا شکارو شو مو یې کله خزه دا سی س خزي ځان مې کېلې مې روړې او ګم ځان ته مې جوړه او بس دا په خوم او خرم به ته کېلا خوري ولی زما والا کېلې خو صباح سي ته خو ته کېلو شو کی خو کچا کچا کېلې خوري ها شني شني خو بلای کېلا نه خو یم مشور مته ما کوټه نه شي روټي خو زم روټي خو بیا روزم بیا دا ولوګ جوړم او سوپ لزونه دا ولوګ چې کوم دی ما خام بندم نه نه جوړم بیا بیا شپې نه وخت سوپ را باندې لګه خام خام زم ما څه کا دی ولا شي تانه مونږ خورته سوي زم نه صحیح لکه نه زه کور کې بس دای زه او د کې بوګ بنتا سوپ چې را روان دی سي خو کاری سي دا نه وی کوم دی سپېلی سوپ را باندې خوري یار شکه نه یار شکه څنګه ته نی هاي هاي
مونږه خو ډېرې غلط فهمیانې دي که نه، ډېرې غلط فهمیانې رښتیا شوي دي. السلام علیکم ښه جوړې، زموږ خو ډېرې غلط فهمیانې رښتیا شوي دي. دا زما په نمبر باندې دا ښځې رنګ ولې نه راځي؟ ځکه چې ستا ښځې نشته. نو دا ځکه چې زما ښځې نشته. او میری برداشت کې کا دی پلیز ڈونٹ لمٹ دا کراس گی نہیں پتا شیبا میں چلا جائے گا تیر کڑی بھی بولے میں بخاپے دو سا پرستہ گزارا بدلا گی منز منز مکو او دا چولا پکے را والا کنا او سپلا چولا پکے گورے چولا گایو چولا او چولا تا خیمہ سبرو چولا چولا غوا غو غزا بل چولا مولی بل چولا چولا ډیر دی موسر او دا موبایل بدل شو سو بیا بیا گو سپلا زو او دلک پیستا پیسی رغستی تا پیسی را گستی دا سی وکاس بیا ورکی کنه می وکاس شرطه یا مانا چورلا خانان کردی مو غریب وزاری وکاس شرطه بس این سے کہ بیٹا سی گورا یو خو یو لیمٹ لیمٹ مک وکاس شرطه یا مانا خو دی بیو بس کنه نور کنه دیکھو اگے می کری زن سنگ را کرے لیمٹ مک بس شروع کی ٹیو بل خو تی نی ہوئی ہدا دی بس تے وساسم گرمی پخ مل گرمی بانو ویڈیو شور کی کنا کرتی دا کور دا چا سم دے کنا بل سب کور بدل کرے خبر ہوئی او تخر کو تا ولې چې هغه زمون کور دی صفه کور نه ستاسو ته کلی کې کور دی تاسو بس ما او ځال تاسو کوم اسلامي ټون کې اوسې کوم یاره نه ورې دا دروغ وي کورې دا په خلوې کې نه کی او کنه دا په خلوې کې نه یې سیمه سو کور کې اډر چا ور کړي دوار کړي څو کټری غلط ځای وتا اډر ور کړي یو روپیا سره جیب کې نشته استغفر الله پس پولی من سنگ راشه ګورې یو ور سره نشته بي خي سم غوبل دی بي ولا سو په کار شروع کو جوا دا سو په کار شروع کې نه کې بل راځي صدر کې بل چل رہا جی دیو بینتی ور کے پلے گا چڑے مشیا لگا اسی زما تو ور کے بس تم ہے بازار کو پکا اجو کول بلاش زب بینن زب کول تلاش دا بس پورتا سا کنا اس پیا اے تن سی خبر ہوتی ہے ہاں نہیں شرمی کے نے پتہ گھٹے گرا بے گھر تا خبر ہے تا تا ہمائی لا خوارا شان ہے ہمائی لا خوارا شان ہے ہمائی لا خوارا شان ہے ہمائی لا خوارا شان اسے کا دے رسی کو مکھڑو بجائے اس کو تروانی او برنگنا تا برنگنا تا گولی لڑل گولی او لڑ گولی او لڑ تا برنگنا ما بنے ما یو کی کرے پسے دی ما گوڑ تا کہ میں اسی 20 روپے ور کر 20 روپے پلے پیسے ور کر پلے پیسے ور کر ما سا کرے نماز میں ساتھ لے دے ان شاء اللہ چاہ بلاگ سبسکرائب کریں اور بس ورزی پہ اللہ پامان ٹاٹا بائے بائے